سلامونه جوړ په خیر د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو خبرونې ته ستړي مسي. په نننۍ خبرونه کې موږ د کرهنې او مالدارۍ ریاست پر ځینو فعالیتونو باندې خبرې کوو. تېره ورځ د نیالي شولو پروسه رسمن را پیل شوله. سږ کال یوازې د زراعت ریاست 1 میلیون میوه لرونکي نیالګي ایږدي. پر دې موضوع باندې د کرهنې او مالدارۍ ریاست له ویاند انجینر حبیب رحمان سجاد سره خبری لرو. سجاد صاحب خبرونه ته بخیر راسئ. ډیره مننه د هر څه نه مخکې د کندهار ملي ټلویزیون ټولو قدرمنو اورېدونکو او لیدونکو ته زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله باندې چې ټول جوړ روغ او خوش خوشحاله اوسئ او په دې یخ موسم کې ځانونه له یخنۍ څخه ساتلي اوسئ او د ښه صحت خاوندان اوسئ. ډیره مننه، تشکر. د سرسبزي او چاپېریال د ښکلا په برخه کې به کندهار د تیر کال په پرتله سږ کال کم نوښتونه ولري؟ ډیره ښه پوښتنه ده. دا چې هر کال موږ په زرګونه البته په لکونو نیالګي په کندهار ولایت کې توزیع کوو او ژوندې باغونه ږدو او د ښار په ځینو سیمو کې په دولتي دوایرو کې په نظامي قرارګاوو کې په ښوونځیو کې نیالګي ږدو او هغوی ته د دې تر څنګ دا مپوهاوي پروګرامونه تطبیق کوو چې دوی څنګه کولی شي چې دغه نیالګي په ښه ډول باندې وروزي. او الحمدلله اوس خوشبختانه باید ووایم د پخوا په پرتله باندې زموږ ښاریان اوس ذهنن دې ته اماده سوي دي چې د ښار په ښکلا کې ونډه واخلي. دا ټول هغه حرکتونه دي چې د مدني ټولنو د رسنیو او اجتماعي رسنیو له لارې څخه خبره سوي دي، عامه پوهاوی ورکول سوي دي او مثبت نتیجه ورکړې ده. بلې، سږ کال به څونه نیالګي کښېږدي؟ تېر کال په پرتله به فرق څونه وي؟ سږ کال موږ درې ډوله نیالګي لرو. یو هغه نیالګي دي چې هغه تصدیق شوي نیالګي دي، میوه لرونکي دي، او بل غیر تصدیق شوي میوه لرونکي نیالګي دي، او بل زینتي بوټي دي. موږ دا درې ډوله نیالګي لرو چې یوازې میوه لرونکي نیالګي شاوخوا سږ کال د 1 میلیون نیالګیو په شاوخوا کې دي، چې په دې کې 1,15,000 نیالګي چې د غرس لپاره آماده دي، یعنی د ښودلو لپاره آماده دي، او دا به د کرهنې ریاست د باغداري د بڼوالۍ او د مالداري د ملي پروژې د خوا څخه توزیع کیږي او باغونه به ښودل کیږي. زینتي به څونه وي؟ زینتي تاسو ته معلومه ده چې زینتي زموږ خلک د ښکلا او د سرسبزي او د ښایست ډېر مینوال دي او د زیات خلکو ګلونه خوښیږي. نو په دې عرصه کې موږ تقریبا تر 1 میلیون پورې نیالګي اوس فعلا په کندهار کې موجود دي چې دا خپله د کندهار تولید دي. د نورو ولایتونو څخه هم کندهار ته نیالګي راځي او حتی د همسایه ممالکو څخه لکه ایران، پاکستان څخه ځینې زینتي بوټي دي، ځینې زینتي ګلان دي چې هغه واردېږي. د نورو هیوادونو څخه چې راوړل کیږي کندهار ته، دلته د خاورې او د هوا او د اوبو سره څنګه توافق کولای شي؟ کنه ځکه یوه ستونزه دا وه همېشه چې ویل کېدل به چې نیالګي وچېږي. یو لامل یې دا دی چې هغه د بل هېواد نیالګي دلته بیا سم نه لګېږي. یعنی سږ کال څنګه په هر 15 کیلومتره کې موږ د اقلیم تغییر لرو. په هر 15 کیلومتره کې د 15 کیلومتره څخه تر 25 کیلومتره پورې موږ د اقلیم تغییر لرو، یعنی د هوا تغییر لرو. هوا په یو حالت کې نه اوسېږي. همدارنګه په خاوره کې خاوره هم تغییر لري. زموږ د ډیری ولسوالۍ خاوره تغییر لري، آب و هوا تغییر لري. سره فرض مثال که موږ د ارغنداو او د دامان ولسوالۍ آب و هوا او خاوره سره مقایسه کړو، دا ډیر تغییر لري. طبیعي خبره ده چې ضایعات به لري، ولې هغه زینتي بوټي هغه اکثریت داسې زینتي بوټي چې هغه داخل د اتاقونو کې کارول کیږي یا داخل په ګلخانو کې کارول کیږي، هغه د ګلدانونو سره یو ځای وي، دا هغه خاورې سره دوی توافق کړی. خو زیات چې زوریږي یا هر کال چې نور نوي نیالګي راواردېږي، لامل یې همدا دی چې دلته توافق نسی کولی. اکثریت یې ډېر کم نباتات دغه توانایي لري چې دلته توافق وکړي، خو اکثریت یې ضایع کیږي. نو چې توافق نسی کولی بیا ولې راوړل کیږي؟ دا خو آزاد بازار دی او هر تجار د خپل مارکیټینګ لپاره، د هر نرسری والا یا ګلخانه والا د خپل مارکیټینګ لپاره مختلف نالان راوړي او د خلکو غوښتنه دای چې دوی ته نوي نالان راوړل سي. یعنی دا هغه نیالګي چې خلک په خپل شخصي ډول رانیسي؟ بله.
یعنی تاسو هم هغه نیالګي نه نه یږدي چې مثلا د نه نه بل هیواد څخه راوستل. موږ مخکې ما وویل چې مال موږ چې موږ درې ډوله نیالګي لرو، زینتي بوټي دي او میوه لرونکي دي، په هغوی کې تصدیق شوي او غیر تصدیق شوي نیالګي دي. موږ چې کوم نیالګي په زینتي شکل باندې اداراتو ته توزیع کوو یا خلکو ته توزیع کوو، هغه خپله د کندهار تولید دي. البته زموږ غیر زموږ زینتي بوټي دي چې موږ یې توزیع کوو، هغه خپله د کرهنې ریاست تولید دي. زموږ په نرسریو کې، زموږ په ګرین هاوسونو کې روزل کیږي او وروسته له هغه څخه خلکو ته یا اداراتو ته توزیع کیږي. ګرین هاوسونه په څنګه حالات کې دي؟ یعنی پر هغه معیار برابر دي چې مثلا په نورو هیوادونو یا په نورو ولایتونو کې دي چې مثلا هلته نیالګي وروزل شي یا هم نور نباتات وروزل شي؟ ګرین هاوسونه اصلا د آب سیزن دپاره یا د غیر موسمي حالت دپاره جوړیږي. ولې بدبختانه باید وایو چې موږ په افغانستان کې هغه ستاندرد ګرین هاوسونه ته زمینه نه ده برابره. زمینه ځکه نه ده برابره چې هغه برق ته زیاته اړتیا لري. د هغوی ټول سیستم برقي دی، د هغوی آب و هوا ټول په برق باندې کنټرولیږي او موږ په کندهار کې د اوبو د څښاک د اوبو لپاره برق نه لرو، برېښنا نه لرو. نو طبیعي خبره ده چې هغه ګرین هاوسونه دلته که څه هم موږ یو سمپل په عینومېنه کې لرو چې هغه ستاندرد ګرین هاوس دی، هغه د حفظ الصحې د نگاه څخه او د برقي سیستم د نگاه څخه یو ستاندرد ګرین هاوس دی، خو متاسفانه چې برق نشته. هغوی هم کال په کال باندې چې مصارفات د برق زیاتیږي او د هوا د حالاتو د سمولو دپاره چې هلته د کولر یا د پنکې څخه کار اخیستل کیږي یا د ایسي څخه کار اخیستل کیږي او یا د بخاري څخه کار اخیستل کیږي چې تر څو هوا په د ژمي په موسم کې ګرمه وساتي، مصارفات یې زیات کیږي. د هغو تجارانو چې په دې برخه کې پانګونه کړې ده، د هغوی هغه ارزوګانې چې لرلې هغه له منځه څخه ځي. خو بیا هم دا موضوع ټوله په برق پورې تړلې ده، تر څو چې برق د کندهار جوړ نه شي. تاسو څونه نیالګي شوي او د هغه نیالګیو څخه یې څونه وڅېوي، څونه لګېدلې دي؟ یعنې کله چې نیالګي ږدي وروسته بیا تاسو معلومات پسې کوئ چې څونه لګېږي، څونه بېرته د منځه وړل کېږي؟ موږ دوه ډوله نیالګي لرو چې یو میوه لرونکي چې هغه باغونه دي او د دې تر څنګ غیر موسمي نیالګي چې دي هغه موږ اکثریت مو دولتي اداراتو ته ورکړي دي. هغه دولتي ادارات ورڅخه ښه روزنه کړې ده او تقریبا 95% یې شنه سوي دي. دا طبیعي خبره ده چې د نیال د ایستلو په وخت کې، د نیال د انتقالولو په وخت کې به ځینې نیالګي زخمیان سوي وي، هغوی به خپل ژوند د لاسه ورکړي یا به وچ سوي وي تر ایښودلو وروسته. خو 95% ټول شنه سوي دي. زموږ د بڼوالۍ او د مالدارۍ د ملي پروژې د خوا څخه چې کوم باغونه ایښودل شوي وه، هغوی هم تر روزمره، یعنی په میاشت کې موږ یا په اونۍ کې موږ یو ځل د هغوی څخه مراقبت لرو، د مراقبت ټیم ځي، هغوی ګوري چې کوم امراض یې نه وي کړي او یا وچ شوي نه وي. که وچ شوي هم وي، د هغوی په هیواز کې موږ دوی ته نور نیالګي ورکړي دي چې نور نیالګي کښېږدي، او یا که باقي وه هغه خلکو چې نیالګي تیر کال په داسې موسم کې وسي وه چې د نیالګي د ایښودلو وخت نه و یا د انتقالولو وخت نه و، نو هغه نیالګي موږ سږ کال د هغوی کمښت پوره کوو. سږ کال د نیالګي د ایښولو کمپین ډېر وختي راپیل شو، نه نور وختونه به تر دې یو څه وخت وروسته پیلېدي. څه لامل دی؟ لامل دا دی چې د نورو سکتورونو سره څنګ تر څنګ د کرهنې سکتور چې دی، دا هم ورځ تر بلې پیشرفت کوي، نوي مطالعات کیږي، نوي څېړنې کیږي. او هغه نیالګي چې د منی د موسم څخه، یعنی دا د نیالګي د استراحت دوره ده چې څومره وختي نیال کښېښودل شي هغومره د نیال دپاره هغه د ځمکې سره توافق په خاطر باندې ډېر مفید تمامېږي. نور کلونه داسې مفکوره موجوده وه کله چې نیال موږ د ژمي په موسم کې یا د منی په موسم کې ږدو چې په داسې حالات کې چې نیال د استراحت په مرحله کې اوسي، دا د نیال د ریښو ریښې یخ وي یا داسې نور دلایل خلکو ویلی چې د نیال د وچېدو سبب کېږي. خو برعکس اوس موږ د کار په ډېرو موسمونو کې نیالګي ږدو، حتی موږ څلور په میاشت کې هم نیالګي ږدو، خو هغه تفاوت لري د دې نیالګیو څخه څنګه چې اوس موږ دغه کمپاین پیل کړی دی. یعنی دا مفیدیت یې په دې خاطر دی چې نیال د استراحت په دوره کې دی، کله چې د ده د استراحت دوره خلاصیږي دی په استراحت کې وي چې پر ده باندې نوی سیزن راځي یا د ده د شین کېدو یا پسرلۍ ورباندې راځي، نو دی فوق العاده
توافق یې هلته کړی دی، ریښې غځولی دي او آماده دی دې ته چې دی شین سي. بله بله، د عامه پوهاوي دپاره مو سږ کال څه کړي دي؟ مخه مو د عامه پوهاوي په برخه کې هم ځینې کارونه کول، تمثیلي پارچې جوړول او ځینې نور پروګرامونه د رسنیو د لارې خلکو ته معلومات ورکول. سږ کال هم داسې یو کار کړی دی؟ دا چې تاسو ته معلومه ده چې نوی مالي کال تازه پیل شوی دی او بودیجه هم تقریبا څو ورځې مخکې تصویب شوه. تر اوسه پورې زموږ هغه پلانونه چې مرکز ته مو لیږلي دي د هغوی منظوریانې نه دي رارسېدلي، چون د بودیجې د منظورۍ په خاطر باندې هغوی هم ځنډېدلي وه. زموږ په اکثریت پلانونه چې دي هغه په انکشافي بخش کې دي او هغه د بودیجې تر رارسېدو پورې معطل وي. کله چې بودیجه موږ ته راورسېږي، موږ هغه فعالیتونه شروع کېږي. یوازنی هغه فعالیت چې اوس موږ شروع کړی دی هغه د نیالګي ایښودلو کمپاینو، چې دا تر زیاته بریده پورې په مستفیدینو پورې اړه لري. یعنې ځینې لګښتونه د دې د دغه تصدیق شوي باغونو د ایښودلو 25% لګښت چې دی هغه باغ لرونکي ورکوي یا مستفیدین ورکوي چې هغه باغونه ایږدي. نو په دې خاطر باندې دا پروسه وختي پیل کړله تر څو هلته وخت زموږ څخه تیر نه سي. بله، دا د پلانونو یو څو هغه عمده یاد کې مهم مهم پلانونه څه لري چې تاسو لیږلي دي او که منظور څه ګټه به د کندهار لپاره ډېره وي؟ پلانونه موږ په مختلفو برخو کې پلانونه لرو. د هغه د جملې څخه یو دغه د باغ ایښودلو باغونو د ایښودلو پلان دی، او بل د دې تر څنګ د سرسبزۍ لپاره موږ د شهري کمربند په نامه باندې یو پروژه لرو چې تقریبا 5000 هکټار ځمکه به، البته دا به د کندهار ښار په اطرافو کې یعنی په غرونو کې به موقعیت ولري. د ځنګل په شکل باندې به موږ دغه پروژه تطبیقوو چې 5000 هکټار ساحه به کندهار په کومو غرونو کې؟ د شمالي غرونه دي، د کندهار ولایت شمال طرف ته چې کوم دي، یعنی د دالې د بند څخه شروع د دامان تر اخري ساحې پورې، تر شهر صفا پورې به رسېږي، تر اخري سرحد پورې به دا رسېږي. په دغو غرونو کې موږ د ځنګلونو یو پروژه لرو چې ځنګل به د شهري کمربند تر عنوان لاندې، چې دا به د ښار هغه آلودګي او هغه کثیفه هوا تصفیه کوي او ډېر به مفید تمامېږي. بل یعنی د ښاروالۍ دغه د لوی ویالې په شاوخوا کې چې کوم کمربند جوړ کړی، د هغه سره یې توپیر دا دی چې دا به د ښار څخه وتلی وي. راځو د ښاروالۍ موضوع ته. ښاروالۍ په د سرسبزي په برخه کې اکثریت د یاغه پلانونه د کرهن ریاست د نظریاتو سره د کرهن ریاست پلانونو سره په ټکر کې اوسي. مخکې زموږ ته مابند ډېر ښه همانګي موجود و. د دوی هر پلان چې وو هغه د کرهن ریاست په مشوره باندې تطبیق کېدی، ولې بدبختانه باید ویل چې د تیرو دوو کلو راهیسې دغه اړیکه له منځه څخه تللې ده. ښاروالۍ په خپل سر باندې په سرسبزي په برخه کې باندې دوی کار کوي او زموږ سره په دوی اړه باندې بېخي مشوره کړې نه ده. مخکې که ستاسو یاد وي، موږ ډېر پروګرامونه د ښاروالۍ سره په ګډه باندې د ښار د نالانو د ناروغۍ د مخنیوي لپاره موږ مشترک کمپاینونه لرله چې هغه اوس له منځه څخه تللي دي. یعنې ښاروالۍ غواړي چې دا هر څه خپله وکړي. بله بله، درنو لیدونکو، موږ د ښاروالۍ ریاست مسؤلینو ته هم بلنه ورکړې وه تر څو راسې موږ سره په دغه میز کې ګډون وکړي او د سږ کال د سرسبزي او نیالګي ایښودلو په اړه معلومات راسره شریک کړي. خو متاسفانه چې دوی زموږ سره ګډون نه دی کړی. نو سجاد صاحب، د ښاروالۍ یادونه مو وکړله چې ستاسو سره په مشوره مثلا ځینې کارونه نه کوي او ستاسو د غوښتنې خلاف کارونه دي کوي، ځینې بېلګې یادې کوي. یوه بېلګه که زه ووایم چې دغه د زرغونه کمربند یا د شنه کمربند پروژه ده چې خپل ښاروال صاحب دې ته ډېرې لویې ستونزې پیش کړي دي. دوی غواړي چې دا د ښار په داخل کې دا پروژه تطبیق کړي چې دلته امکان نشته. بله، امکانات ځکه نشته چې دلته دومره ساحه موږ نه لرو. په کندهار ښار کې موږ 5000 هکتار ساحه نه لرو. بله، چې دا تر خپل پوښښ لاندې راولو. د دې تر څنګ زموږ ځینې نورې پروژې دي چې د ښاروالۍ د خوا څخه د خنډونو سره مخامخ شوي دي. فرض مثال د کرنتین سټیشن جوړول وه یا د سب سټیشن جوړول وه. موږ په شوراندان کې ځمکه ورته پیدا کړې او د ښاروالۍ د لوړو ټیکسونو له امله چې موږ ورته بودیجه نه لرله، او دا پروژه د بانک جهاني د خوا څخه هغوی هغه پروژې چې جنجال پکې پیدا کېږي هیڅ نه تطبیق کوي، هغه دپاره هیڅ پانټ نه ورته ورکوي. نو په همدې خاطر ځنډېدلې ځینې داسې نورې پروژې هم شته چې د ښاروالۍ د خوا څخه ورته ساحه نه ورته تعینېږي. که ساحه تعینېږي، د دوی د هغه ټیکسونه چې دوی ورباندې اچېل چې له مخکې څخه باید موږ دوی ته ورکړو چې موږ ورته بودیجه ونه لرو. تاسو ته معلومیږي زموږ بودیجه هر کال د اکثر زیاتو ادارو بودیجه چې د هغه د مرکز د خوا څخه تعینېږي. بله، البته زموږ په پلانونو کې به شامل وي،
خو ځینې داسې دغه ساحو ته لکه د ځمکې خریداري کول یا د ښاروالۍ ته ټیکس ورکول تر اوسه پورې زموږ وزارت په دې اړه باندې کومه بودیجه نه لري ځانګړې چې دپاره ځانګړې کړي. دغه مشکلات چې د ښاروالۍ لخوا څخه کوم فعالیتونه اغېزمن دي؟ ستاسو فعالیتونه ډېر اغېزمن دي که د ښاروالۍ؟ زموږ د کرنتین سټیشن یادونه ما وکړله چې موږ دلته یو کرنتین سټیشن ولرو چې هغه محصولات چې له هېواد څخه بهر لېږدول کېږي یا د هېواد څخه راوړل کېږي د بهر هېوادونو څخه راوړل کېږي دا دلته کنټرولېږي. دلته کنټرولېږي د لابراتوار یو حیثیت لري، هغه امراض چې دلته موجود دي هغوی ته د حرارت په ذریعه باندې یا د ځینو نورو فزیکي او کیمیاوي طریقو د لارې څخه هغه امراض د منځه څخه وړل کېږي. هغه سپورونه چې دلته په دې نباتاتو کې یا په هغه میوجاتو کې موجود وي هغه د منځه څخه وړل کېږي، چې دا زموږ پر صادراتو ډېر مثبت تاثیرات لرلی سي په نړیوال مارکیټ کې. تاسې وګورئ موږ هر کال په دې خاطر باندې چې موږ د امراضو کنټرول نه لرو موږ نورې نړۍ ته میوجات نسو صادرولی. موږ دلته یو دقیق لابراتوار نه لرو، چل لابراتوار کې موږ کوم امراض په دې میوجاتو کې لرو. د دې ترڅنګ باید خوشبختانه ووایم موږ یو ملي سروې د نباتاتو د امراضو او آفاتو په اړه باندې شروع ده، عملا چې دا د یخ په موسم کې درېدلې ده چې هغه کندهار په ولسوالۍ کې تطبیق کېږي او هلته د هغه ځای څخه امراض راټولېږي، نباتاتو سمپلونه راوړل کېږي مرکز ته، د مرکز د لارې کندهار پوهنتون پر دې باندې کار کوي چې هغه وڅېړي تر څو معلومې کړي چې لامل یې څه دی. کندهار پوهنتون ونه توانېدی چې هغوی تشخیص وکړلی سي، بیا کابل ته لېږو مرکز ته، د کابل څخه بیا بهر ته لېږدول کېږي. یعنی ډېره طولاني پروسه ده چې دا به د یو شیټ جوړ کړي د افغانستان د امراض په اړه باندې. دا په څلور دېرش ولایتو کې دا پروسه دا سروې شروع ده. د سرسبزي په برخه کې مثلا تاسو یادونه وکړل چې ښاروالۍ اکثره وخت در خپل حد تېرېږي او زموږ غوښتنې او مشورې چې دي هغه نه عملي کېږي. یعنې دوی باید د سرسبزي په برخه کې کار ونه کړي که خپل حد لري؟ دوی ښاروالۍ او زموږ تر منځ ښاروالۍ د ښار په ښکلا کې دا د دوی وظیفه ده، دا یې دنده ده. خو ولې کوم فعالیتونه چې دوی اجرا کوي دا باید د کرهنې ریاست په مشوره باندې وسي. د نهال انتخاب دی، ځینې داسې نیالګي دي چې دوی په ښار کې ایښي دي، هغه د ښار د کثرتیا او د ښار ته د نورې صدمې سبب شوي دي. یو ښه مثال یې موږ په کندهار کې د یوکلیپتیس ولې وایو، چې دا د کندهار په شولو سړکانو باندې دغه شوي دي. اکثره وخت د برق د تارونو سره مشکل جوړ کړی وي او اکثره وخت پر سړکونو باندې رالوېدلي وي او ښار یې هم چټل کړی وي او د بلې نګاه څخه د اوبو طبیعي زیرمې هغو ته ډېره لویه صدمه ده چې دا زیات تبخیرات لري. دته ورته نور د امراضو په برخه کې دي، د امراضو د نباتاتو د امراضو کنټرول په برخه کې دي. مخکې دوی موږ سره په دې اړه باندې مشوره کول، زموږ ټیم تللي هغه امراضو تشخیصول، بیا د دوی سره زموږ مسلکي ټیم کار کوي چې دوی ته ویل چې په دغه اندازه پر دې نبات باندې پر کم نبات باندې کمه دوا وپاشي. یعنې چې دونه غټه ستونزه موجوده ده ولې تفاهم نه رامنځته کېږي؟ زموږ هڅه دا ده د کرهنې رئیس هر وخت په اداري مجالسو کې او د ښاروالۍ سره په نورو مجالسو کې چې موږ لرو د دې یادونه کړې ده. خو د ښاروالۍ دې ته داسې خاص نظر نه دی کړی، نه پوهېږم چې دوی کومې ستونزې لري یا د کوم لامل څخه. بل په ښار کې د نیالګیو د امراضو په اړه باندې که ووایم چې دوی چټلې اوبه استعمالوي، د خواجه د مانده اوبه استعمالوي، چې هلته په زرګونو لښتې د کورونو اضافي اوبه، د صابونه اوبه او د بدرف سانانو اوبه تا دلته کاریږي چې د مختلفو امراضو منبع ده. او دا بیا د دوی د ټانکرونو د لارې انتقالېږي، نیالګۍ ته ورکول کېږي چې همې د ښار هوا کثیفه کړې ده او هم نیالګۍ ته تاوان لري. نو دغسې ځینې شیان دي چې دوی د خپل کارونو د سهولت په خاطر باندې چې دوی ته کارونه وسا اوسېږي او دوی په خپلو کارونو کې مستقل اوسېږي. زه فکر کوم چې ستر لامل به دغه وي. بله، ډېره مننه په دې هیله چې د ښاروالۍ مسؤلین هم اوسل ته وایي. خو درنو لیدونکو موږ بلنه ورکړې اوسې په خپرونه کې ګډون راسره وکړي، ګډون یې نه دی کړی. سجاد صاحب، پر دې موضوع هم کله راسره وغږېږي، دغه میوه لرونکي نیالګي چې ویشل کېږي کومو کسانو ته د کومو اصولو له مخې ورکول کېږي؟ دا یو خلاصه پروژه ده، یعنې هر څوک کولی شي چې په دې کې اشتراک وکړي، هر څوک د خپلې غوښتنې مطابق. موږ د یو کس لپاره، د یو فرد لپاره تر پنځه جریبه پورې اندازه په نظر کې نیولې ده، یعنې تر پنځه جریبه پورې باغ ورته ږدو. اوونه ونې نیالګي په دې کې موجود دي، البته ویرایټیانې مختلفې دي خو یوازې اوونه وي دي او دوی ته ورکوو.
په هغه شرط باندې چې دوی هغه 25% چې موږ پر دوی باندې لګښت اچولې دي، هغه لګښت نقدان ځینې اخیستل کیږي، هغه بانک ته تحویلیږي، او د دې تر څنګ د ځمکې برابرول، د غوچو ایستل دا پر دوی باندې دي، او د ساحې انتخابول دا پر دوی باندې دي. نور کوم خاص شرط نه لري، فقط دغه شرایط دي چې ځمکه به آماده کړي، کود به آماده کړي، هغه لمړني کود چې دي، یعنی ټول کروندګر یې، نو ځکه دا د کروندګرو لپاره دي، دا پروګرام د کروندګرو لپاره دي، دا تصدیق شوی نیالګي، او نور هغه غیر مسمر نیالګي چې د کرنې ریاست د لوري د زینتي بوټو په شکل باندې توزیع کیږي، هغه موږ لمړی قدم دولتي دوایرو ته ورکړی دي، خصوصا نظامی او ښوونیز مرکزونو ته. بله، یعنی د معرف معرف موږ ته ډیر مهم دی چې معرف سرسبزه اوسي، تر څو زده کوونکي هم په آرامه فضا کې، په ښکلې فضا کې، او په یو شنه فضا کې، په یو پاکه فضا کې. بله بله، په ښوونځي کې ښودل کیږي. مخکې موږ داسې پروژې درلودلې چې خپله مو عملا ساحې ته تللو، هلته مو غوچې ایستلې د کاریګرو په ذریعه باندې، یا د ښوونځي د ملازمینو په ذریعه باندې، بیا مو دوی ته هغه حکوزامه هم ورکوله چې د یو نال په بدل کې چې دوی نیالګي ښودل. خو دا چې اوس موږ په هغه بخش کې بودیجه نه لرو، یعنی خپله د معرفت طریقه څخه دغه کار کوو، بیا زموږ ټیم چې دی، هغه مسؤول ټیم چې دی، هغه وخت په وخت باندې د دوی څخه نظارت کوي، تر څو دا په ښه ډول باندې ورځي. په دوهم قدم کې نظامي ارګانونه دي چې سرتیرو ته موږ ډېر ارزښت ورکړی، ځکه سرتیری دي چې د هیواد دفاع کې شهیدان کیږي، هم دی زخمیان کیږي، هم دی تلفات هم دی ورکوي، او روحان هم ډېر نارامه وي، ځکه دوی شپه ورځ په جنگ کې جنګیږي، او شپه ورځ د تهدید سره د دوی په خپل قرارګاو کې، د دوی په حوزو کې، او د دوی په ماموریتونو کې موږ دوی ته ورکو، تر څو په آزادۍ ته سرسبزه اوسي، او دوی ته روحاً یو څه ارامتیا ورکړل شي، تر څو دوی خپل وظایف په آرام او اعصابو باندې اجرا کړي. د اصلاحاتو تخمونو په اړه کلیج معلومات راکړي، ویل کېږي چې اوس هم د اصلاحاتو تخمونو په اړه ډېری بزګران د خبر په شار ولسوالۍ کې، یعنی رښتیا خبره ده؟ تاسو ته به تر معلومه ده چې زموږ دغه پروسه د اصلاحاتو تخمونو د پټولو ولسوالۍ کې تطبیقیږي. البته پټولو ولسوالۍ کې نه، په ډیری ولسوالۍ کې سږ کال موږ یو ولسوالۍ تر خپل پوښښ لاندې لرلې، موږ ولسوالۍ ته سهمیه ورکو، او په ولسوالۍ کې زموږ هغه مسؤل کس یا د ترویج مدیر چې دی، هغه هلته موجود دی، د دې سره یو کمیټه کار کوي چې په هغه کې د ملي امنیت نماینده هم شته، د امنیه قمانداني نماینده هم شته، او د ولایتي شورا نماینده وي، یا د ولسوالۍ د شورا نماینده هم موجود وي، د ولایت مقام نماینده وي، دغه کمیټه هلته موجود وي، د دې په وړاندې باندې دا توضیح صورت نیسي. ولې ځینې وخت شکایتونه د سیمې د خلکو د ملکانو څخه وي؟ بله، دا د ملک وظیفه ده چې خپل بزګر خبر کړي او راوړي. او بل دغه محدودیت غنم مو شش کال کې 400 متر کټنه غنم درلودل، یا په بل معنا کې وایي زموږ اکثریت بزګر خبر دي. بله، خبر دي، ولې د دوی هرڅ د دې عامل ګرځیدل چې دوی ته غنم نه رسیدلې. هرڅ په دې معنا باندې چې موږ نور کلونه چې به موږ کله غنم ته ځکو له وسر ممکن وي کو درکو ډیفی کود مو ورکول، یوریا به مو ورته ورکوله. تیر کال موږ توزیع لرله یوازې مو یوریا و، زیات خلکو په دې خاطر نه غوښتل چې ولې ډیفی کود نسته ورسره، ځکه هغه بازار کې قیمت دی. بله، دا د دوی هرسو چې دوی ته ونه رسېدل، او د سږ کال بیخي کود نه لرل. بله، چې دا پروژه د جمهوري ریاست څخه ملي تدارکات پروسه پروژه دا پروژه هغه پاسوي، دا دغه پروسه څخه وځي، نو دا زموږ په لاس کې نه دی چې موږ څه شي په دې قرارداد کې دغه کو. بله، یعنې دا د وزارت فساد د افغانستان په سطح باندې یو قرارداد کیږي، ورسته د انصور د اتحادیه د خوا څخه هر ولایت ته خپل د وزارت د خوا څخه خپل اندازه ټاکل شوی ده، او د انصور د اتحادیه د خوا څخه د سیمې شرکت ټاکل شوی دی چې هغه به د وظیفه لري چې د غنم به رسي تر ساحې پورې. موږ غنم تر ساحې پورې رسولي دي، د چې بزګر ته نه دی رسېدلی، دا یا د ملک غفلت دی چې کړی دی. یوازې غنم دی، یوازې غنم دی، اصلاحاتو تخم دی چې د دې په بازار کې تقریبا تر 2000 افغانۍ پورې د دې ارزښت ویلې، موږ په 2000 افغانۍ ورته ورکړي. بلې، د بازار د باورې دی، مثلا یو څه نه شي چې د نورو هیوادونو څخه ځینې خمون او کیمیاوي کودونه راوړل کیږي چې هغه هم مرزونه، نباتي مرزونه لري، دا څونه پر ځای خبره ده؟
تخمونه طبي خبره ده چې د ویسي مس خبلی سیمه ترازی او هغه په قچاکی ډول باندې راځي هغه تخمونه چې په د ګمرک تلار خرچي هغه ټول کنټرولیږي هغه د کرن ریاست ټیم په بولدا کې هم ناشتي په مرکزی ګمرک کې هم ناشتي هغه ګوري بدبختانه باید وایي چې موږ لابراتوار نه لرو چې هغه لابراتوار کې ظاهرا چې کوم امراض او آفات ور باندې لکیږي یا نشانه شانه پر تخمونه باندې لیدل کیږي هغه کنټرولیږي ظاهرا د ظاهري معنی د لګاس خیا د مختلف امراض چې هغه خپل علائم پرېږدي پر تخم باندې یا سپین داغونه ولري یا تور داغونه ولري یا ځین نور علائم دي چې پنګسي امراض دغه نشه نشانه معلومیږي یا د رنگ تغییر وسی هغه کنټرولیږي د ګمرک ته مسولینو د لوري څخه چې په هغه کې د کرهنې ریاست نمائندگان استازي هم موجود وي تخمونه که په چاکی ډول باندې راځي هغه نسم وایلی چې په وګړي کې به امراض خامخا موجود وي په دوه نباتات کې به هم ځینې پټ امراض وي چې هغه علائم نشکاري چې ظاهرا نه معلومیږي ولې هر تخم چې راځي چې د ګمرک د لارې څخه راځي د هغوی سمپل موږ ته راځي دغه سمپل موږ دلې هم په کرهنې پریاست کې معاینه کوو او هم مرکز ته لیږو په مرکز کې دا لابراتوار کېږي د لابراتوار د نتیجې د رسېدو وروسته موږ هغه ته اجازه ورکوو که د قبول واړو هر کال د ځینې سیمو انار او انګور خرابیږي ځینې نباتي ناروغۍ وهي او تر څنګ یې د دامان پالیزونه چې خټکی او هندوانې دي هغه هم اکثره وچ سي په دې کې د بزګر نه پاملرنه د ناپوهۍ ده او که نور لاملونه هم شته ډېری لاملونه کېږي موږ زیاته پلازه کې پر بزګر باندې اړو چې په زیاتو مسایلو کې بزګر خپل پړوي د مثال په ډول باندې موږ تاسو د رسنۍ د لارې د نورو رسنۍ د لارې څخه د عامه پوهاوي تمثیلي پاتې د زراعتي خبرونې کرنیز خبرونې چې اوس هم په هوا تلویزیون کې زموږ خبرونه جریان لري په نورو رسنیو کې هم لنډ پیغامونه دا موږ رسولي تر دوی پورې ټریننګونه ورکشاپونه خو دا چې دوی عملي کوي نه او دا پلا بیا خو ریاست زراعت خو څوک نسی ترلاسه نیولی چې ته خامخا دا کار وکړه یو دا او یو په خپل سر باندې د دوا استعمال غټه ستونزه چې د هغه په خپل سر باندې د دوا استعمال دی یو شرکت والا ورځ راغلی و کیسه کوله په یو مجلس کې د البته د رسمي مجلس و د کرهنې ریاست سره هغه ویل وای د غشپښ مشتنې یو قسم دوا د حشرات د وژلو چې دا شپږ میاشتې تاثیرات لري کې په اتاق کې وپاشي په سیمه کې وپاشي چاپېریال کې هلته تر شپږ میاشتو پورې حشرات نسي داخلېدلی دا دوی پر انګورو باندې استعمالوي چې دا د مختلفو انساني امراضو کې هم د مختلفو امراضو سبب کېږي او حتی د مسموم کېدو احتمالات شته ورسره او داسې پېښې پروش کال موږ په میوند کې لرلی یوه پېښه چې د یو کس خپل زوی دغه سوی و مسموم سوی و د حشرو ته دوا پاشلې وه هغه دوی پر انګورو باندې دوا پاشلې وه تر څو حشرات رانسي بله تر څو حشرات رانسي ولې د حشراتو د مخنیوي لپاره مختلف طریقې موږ لرو فرض مثال د دې لپاره موږ یو نوی سیستم د ټریلی سیستم دی چې هغه د مایو باندې د تاکانو روزنه ده اوس موږ بزګران ته داسې مفکوره ده پخوا څخه دوی لري چې ګواکې که موږ انګور یا د انګورو تاک پر پایه باندې وروزو د دې انګور لمر وي خو دا برعکس هلته موږ ښه کولی شو چې د دې څخه کنټرول وکړو د حشرات څخه کنټرول کولای سو جالی کولای سو که کله موږ کوم درمل ور باندې پاشو هغه په اسانۍ باندې کاري برخې ته رسېږي امراض پکې ښه کنټرولېږي او بل د ځمکې د رطوبت څخه انګور لوړ وي یعنې پر پښتا باندې یا پر جوا باندې چې موږ کله انګور ږدو که معمولي رطوبت هم په سیمه کې موجود وي د انګورو د پخېدو سره سم انګور داسې یو خاصیت لري چې رطوبت ژر ځانته جذبوي که تاسې د انګورو واښکی نیم ساعت په اوبو کې کښېږدئ نیم ساعت وروسته به وګورئ چې په هغه کې زیاتې دانې چاودلې دي لامل یې دا ده چې دی د باندې څخه اوبه جذبوي ځانته او ډېر اسانه ده جذبوي نو په ساحه کې که پر جوا باندې یا پر پښتا باندې که کله د انګورو واښکی پروت وي هلته که معمولي رطوبت هم پیدا سي هغه چیش کېږي د انګورو دانې ځانته جذبوي چې د انګورو د رسېدنې سبق کېږي او یا که حشرات راسي که مچۍ دي یا غلبوزې دي چې هغه هلته داخلېږي د هغوی کنټرول په څه ډول باندې کوي ځکه پر پښتا باندې خو جالۍ نه اوارېږي ډېره مننه سجاد صاحب ژوندی اوسئ مننه او د تلویزیون د محترمو لیدونکو او ستاسو د تخنیکي ټیم څخه هم نړۍ مننه چې زمو تر دې وخته وسخه تشکر درنو لیدونکو او د راډیو ګران اوریدونکو ستاسو ټولو څخه مننه
چې زموږ خپرونه مو تر وروستیو پورې وکتل او وام اورېدل. تر بلې خپرونې درڅخه اجازه غواړو. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.